د دولت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې شاوخوا درې میاشتې مخکې په دوحه کې پیل شوې او یادو ټیمونو له شاوخوا اتیا ورځو وروسته یوازې د خبرو په طرزالعمل توافق کړی او اوس د خبرو په اجنډا کار کوي. تیره ورځ د دولت او طالبانو مذاکراتي ټیمونو اعلان وکړ چې د سولې خبرو د اجنډا په اړه د دواړو لورو پر وړاندیزونو د ډیرو مشورو لپاره درې اونۍ وروسته خبرې بیا پیلوي. مشرانو جرګې په نننۍ ناسته کې په همدې اړه بحث وکړ. د مشرانو جرګې غړي وایي د درې اونیو لپاره د سولو خبرو ودرېدو ته په اشارې هیله مندي څرګنده کړه چې د خبرو راتلونکي پړاو به پر ټاکلي وخت بیا پیل شي. دوی وویل ښه دا ده چې د خبرو پاتې پړاوونه په افغانستان کې ترسره شي او هر ځای چې طالبان ټاکي باید حکومت د هغې سیمې امنیت ټینګ کړي څو د سولې خبرې له بهرني فشارونو او لاسوهنو پرته ترسره شي. خاص مردم افغانستان، خاص شخصا ما نماینده مردم افغانستان از تیمای مذاکره کننده، از آمیان پروسه صلح، ای است که این بار باید مرکز مذاکره و برنامه های مذاکراتی در افغانستان باشه. می مسئله را اشاره میکنم که باید مذاکرات در افغانستان صورت بگیره. مرحله بعدی که آغاز میشه در هر ولایتی که باشه مشکل نیست، ولی در خاک افغانستان صورت بگیره. به این مسئله ما هم موافق هستم. د جرګې څو نورو غړو هم په هیواد کې دننه د سولې خبرو د پاتې پړاوونو ترسره کېدو غوښتنه وکړه. په ورته وخت کې د مشرانو جرګې ځینو غړو د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مذاکراتي ټیم ترکیب ته د بیا کتنې غوښتنه وکړه. دا به نتیجه ورکړي که دغه آیات بېرته ولېږي. هغه آش هغه کاسه ده، زه په خپله ورته متیقن نه یم. په دې مې عقیده ده چې دا آیات هلته د هغو سره نسي کېدلی شي چې په یوه تاله کې موږ تاسې وتلو. تللی پلاوی هم د طالبانو د ډلې پلاوی ټول په دې کارونو کې ناکامه راغلل او د افغانستان پر ولسمشر باندې دا غږ کوي چې خپل په هغه پلاوی کې چې تللی دي په هغوی کې د تغییر راولي. د مشرانو جرګې رئیس فضل هادی مسلمیار د سولې خبرو له بهیر د ملاتړ ترڅنګ د جرګې غړو ته په خطاب کې وویل حوصله ولرئ او د افغان دولت پلاوي ته فرصت ورکړئ، ځکه دوی له داسې لوري سره مخ دي چې هره ورځ تاوتریخوالی ترسره کوي. د نوموړي په خبره د افغان دولت پلاوي تر اوسه په جدیت د افغان دولت او خلکو استازیتوب کړی او دوی ته باید فرصت ورکړل شي. په وینو کې ده نو طبعا درد چې تکلیف چې هلته به ملاحظه او شکایت مې دم حق ستاسو دا خبره هم حق بولم چې موږ داسې چا سره په خبرو بوختی وو چې هلته موږ خبرې ورسره کوو، ورسره غواړو چې د روړۍ فضا ورسره حاکمه کړو، دلته راشي د ملک او د نظام شریک خلک شي، خو هره ورځ موږ وژني. هر ورځ موږ په مسجد، موږ په خاده، موږ په کارمندانو حملې کوي، یا تروریستي حملې او یا انفجاراتو نورې بدبختۍ. هغه زیاته کړه د هیواد په داخل کې د سولې خبرې ترسره کېدل به د بهرنیو فشارونو او لاسوهنو مخه ونیسي او دواړه لورې باید دغه غوښتنې ومني. د جرګې غړو د رایې په اتفاق پریکړه وکړه چې د سولې خبرو پاتې پړاوونه دې په افغانستان کې ترسره شي. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوی نن د افغانستان د اسلامي جمهوریت پلاوی له حکومتي او سیاسي مشرانو سره د مشورې لپاره کابل ته راشي.